د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت وایي واشنگتن یو سولهیز او بسیا افغانستان غواړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو ویاند ویلي چې دوی غواړي افغانستان له خپلو ګاونډیو سره نیکې اړیکې ولري. امریکایي ډیپلوماتانو په تیرو دو کلونو کې له طالبانو سره لیدنې کتنې درلودلې. د خبر نور جزئیات له خپل همکار سمیع الله جلالزین اخلم چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت څخه پروګرام سره ملګری شوی دی. جلالزی صاحب، په دې موده کې طالب او امریکایي استازو په کومو مواردو بحثونه کړي دي؟ امریکایي چارواکو او د طالبانو استازو په تیرو دوو کلونو کې په منظم شکل په هرو څلورو پنځو میاشتو کې ملاقاتونه کړي دي او په مشخصو مواردو بحثونه کړي. امریکایی لوری طالبان غواړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو په وړاندې ونه کارول شي، همدارنګه په افغانستان کې یو ټول شموله حکومت جوړ شي، د میرمنو او نجونو د حقونو په ګډون د ټولو افغانانو بشري حقونو ته درناوی وشي او له نشه یي توکو سره مبارزه وشي. طالبان هم له امریکایي لوري څخه خپلې غوښتنې لري. طالبان وایي چې باید د هغوی حکومت په رسمیت وپیژندل شي، د تورو لستونو مسأله ختمه شي، د افغانستان د هوایي حریم د نقص مسأله پای ته ورسیږي او د افغانستان کنګل شوي شتمنۍ آزاد شي. اما په دې منځ کې متحده ایالتونه په تیرو دوو کلونو کې په پرله پسې ډول په مختلفو مجالسو کې پر افغان میرمنو او نجونو د کار او تعلیم په برخه کې د طالبانو په کړنو او فشارونو باندې سخت انتقاد کړی او ویلي دي چې همدغه اقدامات د طالبانو د دې لامل کېږي چې د مشروعیت په طرف د دوی د تللو مخه ونیسي. اما د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان د پرون دلته د بهرنیو چارو په وزارت کې په یو خبري کانفرانس کې وویل چې امریکا د تیرو دوو کلونو راهیسې په بشري او اقتصادي چارو کې د افغانستان او د افغانانو د ملاتړ په برخه کې یو لوی مالي تمویلونکی هیواد دی. دغه وزارت ویان وویل چې دوی په تیرو دوو کلونو کې له افغانستان سره 1.9 میلیارد ډالره مرسته کړې ده. د 2021 کال د فبروري میاشتې په 9مه نیټه د قطر په پلازمېنه دوحه کې د متحده ایالتونو او طالبانو ترمنځ په افغانستان کې د سولې د راوستلو په موخه یو تړون لاسلیک شو. د دې تړون له مخې امریکا په افغانستان کې خپله 20 کلنه جګړه پای ته ورسوله او په بدل کې طالبانو د نورو مواردو ترڅنګ هوکړه وکړه چې ترهګرو ته به د افغانستان په خاوره کې ځای نه ورکوي او د یو موقت حکومت د جوړېدو په موخه به بین الافغاني مذاکرات پیلوي. اوس د دوو کلونو په تیرېدو سره د چارو یو شمېر شنونکي وایي طالبانو د دوحې په هوکړه عمل نه دی کړی. طالبان په ترهګریزو فعالیتونو کې د القاعدې په شان ډلو د ګډون په وړاندې د اقدام یا مخنیوي په برخه کې په خپلو ژمنو باندې نه دي درېدلي. تر ټولو د پام وړ مورد په کابل کې د القاعده د مشر ایمن الزواهری موندل او بیا د ډرون په یوه برید کې د هغه وژل کېدل دي. تاسو ولیدل چې د القاعده مشر په کابل کې هغه وژل شوی نه دي، اوسه پورې هغه لایق قطعي کړي نه دي، او همدارنګه حتی د دې هغه حامی پاکستان هغه هم وایي چې ټي ټي پي په پاکستان کې حمله کوي او طالبان د هغې حمایه کوي. یعنې دو ترمنځ هم یعنی مشکلات سره موجود دي. که څه هم طالبان وایي چې هغوی د دوحې تړون عملي کېدو ته ژمن دي، خو د امریکا د ستراتیژیکو او نړیوالو مطالعاتو د مرکز غړی انی فورزایمر وایي د دوحې قرارداد باطل دی، د چا لخوا نه دی عملي شوی او باید په رسمي ډول لغوه شي. د دوحې تړون په مطلق ډول باطل شوی دی، طالبانو عملی نه کړ. طالبانو داسې یو تړون لاسلیک کړی و چې د سولې د خبرو اترو د یو لوی توافق برخه وه، او د دوحې د تړون موخه هم دا نه وه چې هغوی په تاوتریخوالو سره قدرت واخلي او د بشري حقونو د یو لړ سرغړونو په کولو سره یې وساتي، او دا هم ټاکل شوې نه وه چې هغوی ته اجازه ورکړي څو هیواد په داسې شکل رهبري کړي چې القاعده او نورو ترهګرو ډلو ته د فعالیت ازادي ورکړي. واشنگتن وایي طالبان د نړیوال مشروعیت له ترلاسه کولو څخه خورا لرې دي او هغوی ته په کار ده چې د دې کار لپاره مشخص اقدامات وکړي. موږ تل دا طالبانو ته روښانه کړي چې که غواړئ هر ډول نړیوال مشروعیت چې ورته له رسېدو څخه ډېر لرې دي ترلاسه کړئ، یو لړ مشخص اقدامات شته چې موږ هیله لرو وی کړئ. غواړم ووایم چې یو مورد چې د نړیوال مشروعیت اړوند کېږي په هغه هیواد کې د میرمنو او نجونو سره چلند دی چې ډېر ارزښت لري. موږ د طالبانو د وروستیو ګامونو شاهدان یو، کوم چې له بده مرغه د میرمنو او نجونو په وړاندې به د هغوی د تعصب ګڼ شمېر اقدامات دوام وکړي.
خو سره لدی چې ویل کی طالبانو په خپل ژمنو عمل نه دی کړی، امریکایي چارواکو طالبانو په تیرو دوو کلونو کې په منظم شکل لیدنې درلودې چې وروستی ځل یې د جولای په 10مه او 11مه د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي ټام ویست او د طالبانو د بهرنیو چارو د وزیر امیر خان متقی لیدل و. متحده ایالات په خپلو لیدنو کې له طالبانو څخه د ټول شموله حکومت د جوړېدو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په ګډون په اقتصادي ثبات د میرمنو او انجونو په ګډون له ټولو افغانانو سره په درناوي د چلند امنیتي مسایلو او نشه یي موادو سره په مبارزې غږیږي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویست په تیر یو کال کې څو ځله د نړۍ او سیمې هیوادونو ته د افغانستان په اړه د سلام مشورو په هدف سفرونه کړي دي. سمیع الله جلانځای، د امریکا غږ.